صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جناب صدر المجلس حضرت مولانا عبد الحق صاحب صاحب حق صاحب حفظه الله تعالى وہی سر موجود حضرت مولانا عارف حقانی صاحب امیر جمعیت علماء اسلام ضلع میمن وہی سر موجود حضرت مولانا عبدالخالق صاحب حفظه الله تعالی حضرت مولانا قاری حمید اللہ صاحب حفظه الله تعالی اور ڈیر گن شمیر زمنگا کابر علماء کرام استاس و مخیطا تشریف فرما دی شاعر ختم نبوت مولانا حافظ نادر شاہ صاحب حفظه الله تعالی خبر کلام مخیطا کرو حضرت مولانا عبد المتین جمالی صاحب حفظه الله تعالی یقیناً دیر خکولی انداز کی دا کابرین دیوبن واقعات چې زما په خپل هم بعضو ملګرو په بعضې وینا باندې دا ذهن کې نه و چې دوی به دومره کلک دیوبند یا تقیدي سره تعلق لري لیکن زمونږ د زړه تشفی وکړه تاسو هم په یوه عجیبه سیمه باندې چې ډېره غیرتمنده سیمه ده او زه ډېر حیران داسې شم ستاسو د ممندو بعض ملګرو پرون څو ورځې مخکې مانه بټۍ ما غوښتو بار بار به وایي چې د کور یا نه یو جینۍ راغلې ده انجینیر ده او ډېره زیاته قابله ده د عیسایانو مبلغه ده او په عیسایت کې په لویه درجه باندې ده او هغه اسلام باره کې د هغې بعضې اشکالات دي هغه هغه کول غواړي ما پرون چې د سناپور جلسې نه فارغ شوم نو مازیګر مانځه پسې مردان مقام چوک کې ورلما ټیم ورکړو ستاسو د ممندو نوجوانان ولته هغې خپل ځای کې هغه فنکشن ایښی و هغه جینۍ ډېر سوالات وکړل الحمدلله د خپل نالج مطابق او د خپل قرآن او سنت په رڼا کې هغې ته مونږ جوابات ورکړل او یو خبره ما په اخر کې هغې ته دا وکړه چې ستاسو مذهب د عیسائیت په دې کې کیتولیک وغیره هغه ټولو طرف ته نه ځم او نه دا ویم چې تاسو کې یعقوبی عیسیٰ ده تاسو کې ملکانی عیسیٰ ده تاسو کې د نسطوریې فرقې عیسیٰ ده بیا دې نه بعد دا هم درته ویل غواړم چې ستاسو په عیسائیت کې دیار لسنیم سوا کالا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعثت نه بعد تاسو د قران کریم انکار کولو د عیسی علیه الصلوۃ والسلام باره کې زموږ د قران کما عقیده منتذکر کړی دا چې بر رفعه الله الیه تاسو انکار کولو نن په کائنات کې ما به تدام وی چې د لندن په یو چرچ کې په پال پادری بیشپ وغیرہ راجم وو میں ماغی باندن دا اشکال دا سوال کرو لیکن ابو جواب نو کرے او دا چل ممتا حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ خولیو چکل استاسو پا مذہب باندی پا دین باندی سو اشکالات شروع کی نو تاسو خپل اشکالات مخی تا کئی پاگی باندی مقدم شی اللہ پا پاگی کی تاسو لبرے ضرور در کئی نو ماورتوے میں مندا انسیکلوپیڈیا استاسو دے ایتکس در ایلجن د برتانی کا اور سره ور سره د جاج برنارد شاه هیستری د زمنګ په سټډی کې را تاسو زمنګ د بر رفع الله الیه د قران د آیت او سائل او د قران کریم دا موضوع چې د اهل سلیم سو وکال تاسو باندې رد کولو نن تاسو ټولې سید دې قائل له
خیر زمون خبرې اوږدې وشوې تر ماښامه پورې، او په آخر کې هغې ته وویل چې زه جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم آخري پیغمبر او خپل رهبر او رهنما منم، او زه د الله د وحدانیت د نن نه قایله شو. اول به چې ما عبادت کولو نو ما به الله او الله سره به مې حضرت عیسی علیه الصلوۃ والسلام ته هغې جیسس وایي چې ما به الله او جیسس ته ما به دې ته عبادت کولو. زه د جیکب یعنی د یعقوب علیه السلام قایل وم، او د ډیوډ یعنی داود علیه الصلوۃ والسلام د دې قایل وم، او نن نه بعد زه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قایل یم. ابې زما په یونیورسو کې دوه یو زوی یو لور دي، هغه لور او زوی دواړو سره ما رابطه وکړه، او انشاءالله په 16 جون باندې د هغې فلایټ دی چې دلته به راځي، او موږ به ټول په شریکه باندې په دین اسلام کې د داخلېدو اعلان کوو. بیا د دین اسلام د مذهب د پرچار او د دعوت د تبلیغ چې څه طریقه کاری هغه به راته تاسو مخې ته کېږدي، نو موږ به هغه په مخ کې چلو. بیا ور سره دا خبره وکړه چې دوه درې ورځې کې زه اجازت اخلم. زه د ممندو په ایجنسۍ کې وی، چونکې ما چې اسلام څومره وکتو څومره وګرځېدم، نو ما په کوټه بلوچستان کې وکتل چې دلته مسلمان په داسې انداز موجود دی چې داسې مسلمان ما په مکه مدینه کې نه و لیدلې. ما د دنیا چکر لګولی دی، هغې به چې کوم مالک نو ونه اغوستل، نو هلته به زما هم سفر شو. ما به م ورته د هغه ځای حالات مخې ته کېښودل. بیا هغې وی چې ما صوبه خیبر پښتونخوا کې په پښتنو کې کوم ایمان ولیدو، بې قسم دی زه ستاسو خبرو ستاسو اعمالو او ستاسو ایمان طرف ته د خلکو په مدارسو کې را جمع کېدل، وی ما د علوم حقانیت هم ویزټ کړی دی، وی زما نصیب د ایمان راوړو تا سره دې ځای کې، نو ما دا ټول چکر لګولی دی. وی زه په دې باندې قایله شوم چې په پښتون کې الله کوم ایمان ایښی دی، دی بل چا کې نه دی ایښی. دا عزیزانو ستاسو د علاقې ملګري دي، ساسو دالا کے کسان دی، ساسو دی گرد نوا کے میچر تا کورو نوی داوی پا محنت باندی، او ما خو ٹوٹا کوٹا انگلیشو، لیکن ما سروم دا ممن دوی جنسے پہ اسلام آباد کی دیو غالبن دا لا سٹوڈنٹو، او ما سر ترجمانو دا وقی ترجمانی ما کولا، لیکن ما دی رہے ران کنا خبرتا و منگا چی یو خو زمان دا اللہ کتاب اللہ کم انداز تا رسول دے چی دا کائنات ہارا فرقا دا ہاری خطین راتون کی ہر سوک چیوی زمان اس کا قرآن تا رو گوری قسم میں دے پرد دا کابی وی چی غصر دا قرآن جواب پیا دی. یو زن زن اندوستان پا بادر باندے دا لوم دیو بند تلے ہوما واپس چی راتلم دیلی بھوپال وغیرہ او بمبئی او گوا داسې ور سره ور سره کېري براولي نا سلواني مونچیرا په دغه ټولو علاقو ما سفرو تھانہ بون گنگو جلال آباد نانوتا او داسې ور سره ور سره راجا تر سالنپور دیوبند غازی آباد میرټ چې کله وادي بارډر ته ورسېدو او واده بارډر باندې ما سره یو لوی بوج او ټول کتابونو ډکو چېرته مولانا رفت قاسمی صاحب زلاس کتابونه چرته د انیب گنگوئی صاحب سره زموږ بھوپال کې ملاقات شو او ډېر زیات مې د زړه ته یو سکون غوندې دا میلاو شو چې په بھوپال کې مونږ په یو دکاندار سره مکتب ربانی والا سره ناست وو. ما هغه ته یو خبره وکړه، ما ورته وویم دلته په بھوپال کې انیب گنگوئی په نوم باندې یو مولانا صاحب دی، او مې هغه په دې ټولو کتابونو شروعات اردو ژبې ته هغه راوړلي دي، او مې هر هر کتاب چې هغه ویني نو چې نوم پرې ګوري د انیب گنگوئی موجود دی. مدې سړي سره ملاقات کېدې شي، هغه ما ته یو عجیبه جواب راکړه. ما ته ویل خو ورته سوال جواب وکړم دلته به راشي ملاقات نه. ما ورته وویل ته کومې خبرې کې دومره لوی سړی دومره لوی قابلین وکړي دومره لوی زمونږ د دارلو مې دیوبند سپورت هغه به ته دې ځای ته څنګه راغواړې؟ هغه ما ته ویل چې بس خو ورته سوال جواب وکړم را به شي. په دې کې اوس یو سړی را روان دی، ساده غوندې ټوپۍ په سر کړې ده، ساده لباس یې اچولی دی، او داسې چڼۍ په لاس کې دي، چڼو نه داسې چک کوئی چڼۍ خوري، او کله مون پرې کټ کې وغه خوري، او بیا هغه نه وا چې دې جیب ته مور لو کا تنتا جیب دا سر کاغذونو پر سي ده چراغ کې ناس دلته هم چنه پړي دی ورته وی دا پاکستان مل مده زرا پاسه ما سره جوړ تا زو کړ زی په سو پکې نو لم په پر سر هغه په بیچ باندې کې ناس ما ورته وی ما ته وی دا کنه نیم ګنګوي دي ما ورته وی دا هني ګنګوي دي شي کې دي دا خو یو ډیر لوی کابیرونو کې لوی شان او عظمت والے سړی دي وای نو دا هني ګنګوي دي ما ورته بیا ته وی ته په دې سو پر سر کې نه بنا نا وی ته مل مده او زه ستاسو قدر کوم بیا د پاکستان د علماء ډیر قدر کوم تیر زیات کینو لو
چلک سات تیر شو ویزلی دا چنے پرم بیا خبری کو چنے و خوڑی اگر بعد ہوئی چکھا جی اس بیا خبری بازابیتا چالو شوی بازابیتا خبرو کی مارو منے سوال دا اکڑو ما بھی استادا کتاب دے دوم رڈی رو استادا جیب دے دوم رڈی رو کاغذون نوالی ٹکرے ہم اے دوین سوال میں دا دے چتا دا دوم رڈی رو شروعات کوئی کل سنگا اگر وی زمان زندگی او عجیب ہوندے دا ما اور دوی سنگا ویزا چی پلار روانم پلار روانے چی سخبر میزے انتراشی ویزا زر کاغذ کلم راواخلم اگر پاگی باندی اولی کا اوپس پجیب کے واچو ریچی بیا پلار ازم کم زر کمی سخبر ازے انتراب لزر زر اولی کم کاغذ پجیب کے واچو نویزا چی ماقام کلی تر ماقام کور تزم زمان دا ٹین تو جیبون ادا سی پرسی دلی لی چی کل دا پاتی شی روان کی اگر کاغذون واچو پوگا میں چولی چی کور تاورا سم اگر ٹولی ترچی جو دا کوم بیا پاگی کی موضوع گورم چی کم موضوع سر کم مسئلے اگر ٹولی بیا زان زان جدا جدا گرم پدی طریقہ باندی ٹول کاغذون جمع کم بی بیا یو یو کتاب رالم چی کم میں شروع کری موضوع سر مرسکا چی کم خبری کم زا کی میں اولی دلی یا دی مکتبو کی ناس کم میں قتلی وی یا میں ذہن تراغلی وی نو آگا بیا پاگی کی ترتیبوار را روان شو نو چی کم باپ سر رکم مسئلے تعلو کی آلتے لگوم بی پدی طریقہ باندی زا کتابون لیکن مالی سبحان اللہ تسموائی کنا سبحان اللہ یواز زبیغی موائی سبحان اللہ نقسم بچہ باندی سبحان اللہ ماتے وجیب خبر ازین کی دغ وخر علم ابی ربا من ولی دتار رومی دیوبند اکابرین ربا من ولی دیوبندی زان توائیو اللہ نسبت من دیوبند توالی کردے ربا من دیوبند علماؤ چی شیخ الہین ناچا تفوس اکڑو چی ما دیوبند دیوبند سشیدے اجواب ورکی الاعتدال دیوبند مانا صرف دادا چی دا اعتدال طویلشی نئی افراد طرف تزی نئی تفریق طرف تزی خصوصا دی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ پا قدم باندی مکمل قدمی پھر امام صرف رحمت اللہ علیہ وزل پلارا روانو شپارس کا سانت نے چار چاپی رتاو شو توری پلاس کی وی او دی امام سے پسٹ باندی توری کی خودی ورتے وی قتلو دی اگر توی ولی میں قتلو ہوئی ویزگا چیتا دا گناہی کبیر مرتکب تا کافر نوئے ساکی دا دادا چی گناہی کبیر چاکڑی اگر کافر نوئے او زمان مذہب دا دی چی کم سڑے دا دی قائل نی دا کسان معتزلو وی زمان مذہب دا دی چی سرک دا دی قائل نی نو دا اگر وجل دا ولی